لکه څنګه چې دوستان شمخ کې تاسو ته په سریزه کې ویل یو ټولنه هغه وخت پرمختګ کوي چې په هغه کې عدالت وي، په هغه کې ورورولي وي، په هغه کې اخوت وي، او یو ټولنه هغه وخت د اصطلاح د ستونزو مشکلات څخه په امن کې وي چې په هغه کې یووالی اتفاق وي، او هیڅوک هم دې ته وخت پیدا نه کړي چې بې اتفاقۍ او ستونزو مشکلات ته وخت پیدا کړي او یا په یو ټولنه کې را جوړ کړي. نن به په دې باندې بحث کوو چې څنګه کولای شو چې موږ او تاسو یو دغسې یوه ټولنه ولرو، یا په ټوله کې په دې باندې بحث به وکړو څنګه داسې یو افغانستان ولرو چې په هغه کې مثال عدالت حاکم وي، ستونزې پکې نه وي، ورورولي وي پکې، او هغه ستونزې چې مشکلات چې په تېرو څو کلونو کې په خواشنۍ سره موږ شاهدان وو هغه له منځه لاړ شي. د همدې موضوع په اړه سره په خبرونه کې مفتي صاحب محمد حسن د پوهنتون استاد زموږ سره مېلمه دی. شکر اغلاس ورته مفتي صاحب، سلام مش سر مو بخیر. جزاکم الله خیر، شکرا تاسو نو ستاسو ټولو کارکونان منندوی ډیره مننه چې ماته په ډیره اهم موضوع کې دعوت راکې چې تقریبا ملت اسلامي او خصوصا افغانان ورته د اوبو نم ډیر زیات محتاج. ډیره مننه کوم ژوندای اوس متي صاحب، لمړی په دې باندې بحث وکړو چې د اسلام مبارک دین د اخوت ورورولۍ او عدالت تامینولو په اړه څه ویل دي، او وروسته بیا خپل افغانستان ته راځو چې د کومې ستونزو مشکلات څنګه د پای ټکی ورته کیږي. الحمد لأهله والصلاة لأهلها وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. كما دو موضوعات سي أستاذي محترم تاسو إشارة كرة ددي باركي تقريبا زمون شریعت مطهره چې مطالعه کړي او دا نوموړی موضوع بیا قرآن ته، حدیث ته، زمون مذهب ته وروړاندې کړي، نو د فیصدی په حساب تقریبا 40% یوازې شریعت زمون دې خبرو نه چې مملو او مشحون دی، چې موږ ډېر بې حده اخوت ته، فداکاري ته، عادل ته ضرورت لرو. استاذ محترم، د اتفاق او د اتحاد او بیا د هغې د عادل او د تامین باره کې یو درې اصوصي اساسي او اصولي خبرې دي. دغه درې اساسي او اصولي خبرې چې کله مراعات کړی شي، نو په دنیا کې بې فایده دا وي لکه څرنګه چې امریکایان، اروپایان، روسان تر مریخه ورسېدل، نو دا ناممکنه نه ده چې مسلمان دې نه رسېږي، نو موږ به هم رسېږو د ساینس په ډګر کې، د ټکنالوژي په ډګر کې. کچرته دغه اصول مسلمانان مراعات کی او په دې باندې بیا عمل وکي، نو لکه څرنګه چې د ځمکې لاندې په نوره دنیا کې اورګاډي دی او یو نظام دی او دنیا ده، نو هغې نه مخکې وړاندې موږ تللی شو. لکه څرنګه چې نوره دنیا په ساینسي دنیا کې یا د ټکنالوژۍ په دنیا کې دا اوس چې څه موږ ګورو وینو دا د هغې پیداوار دی، نو نن هغې زموږ استادان دي. که چېرته موږ په دې درې اصولو باندې عمل وکړو، نو موږ به دنیا حاکمان یو او په دنیا کې به چې دی موږ ته خلک محتاج. لومړۍ خبره دا ده استاذ محترم چې الله سبحانه وتعالی چې د کله انسانیت پیدا کړی دی، او د انسانیت د پیدا کېدو سره دا درې خبرې موږ سره مفصلې را روانې دي. لومړۍ خبره دا ده چې ایډیالوجي، ایډیا چې کومه ده او عقیده چې کومه ده، دا د انسان د فطرت سره یو لازم او ملزوم شی دی. د دې وجه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمی، حدیث د بخاری شریف دی، چې کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء. بنو اسرائیلو چې کومه پولیټیک سیستم و، سیاسي سیستم و، مادي سیستم و، معنوي سیستم و، دا دواړه د انبیاء او کرامو سره چې دی په لاس کې و، ځکه د آدم علیه الصلاة والسلام سره چې دا سلسله را روانه ده. موږ هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امتیان یو، بیا خصوصا موږ تاسې افغانان د دنیا دپاره، د اسلام دپاره ستره قرباني ورکړې ده. نو که زموږ تاسو نظریه دینی لحاظ سره دا یوه شي، عقیدوي لحاظ سره موږ تاسو ټول سره برابر شو، نو بیا به دا ستونزې چې دي دا صفر ته راځي او دا به راکمېږي. او که نه عقیدوي لحاظ سره زموږ تاسو منځ کې واټن زیات شي، نو بیا به دغه ستونزې راپیدا کېږي او دا به موږ ګالو، موږ ګاللي هم دي.
دغه درې اصول چې ما تاسو ته اشاره کړل، لومړی اصل دا چې په عبادتو کې، په عبادتو کې صرف تاسو ته یو خبره اشاره کوم چې عبادت دا هم په سیاست باندې اثر لري او هم چې دی احتیاط به ورسره کوي. سیدنا عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه دا ستر صحابي دی او په صحابو کې فقیه صحابي دی. د ده خپل شخصي رایه دا وه چې کله سړی حج ته لاړ شي نو په مینا کې د ماسپخین دا به دوه رکعته لمونځ کوي، او د عثمان بن عفان صاحب رایه دا وه چې څلور رکعته لمونځ به کوي. کله چې عبدالله بن مسعود صاحب مینا ته لاړ نو څلور رکعته لمونځ یې وکړ، په ځای دې باندې چې خپله رایه دا وه چې دوه رکعته وشي څلور رکعته لمونځ یې وکړ. ملګري ورته وایي چې عبت علی عثمان و اتممت، په خپله باندې عثمان بن عفان صاحب سره اجتهادي اختلاف لري او په خپله دې څلور رکعته لمونځ وکړه، په کار ده وه چې دوه رکعته دې کړی وای. نو استاذ محترم یوه بین الاقوامي خبره وکړه، یوه ملي مسله یې بیان کړه چې هغې سره اخوت، برادري او عدل تامینېږي. هغه وفرمیل چې دلته بې سواده خلک راځي، د دین نه بې خبره خلک راځي، که زه دوه رکعته لمونځ وکړم بیا به دا ملت وایي چې د ماسپخین لمونځ دوه رکعته شوی دی. نو زما لومړی مخاطب چې دي شیوخ دي، علما کرام دي، مفتیان دي، د جوماتونو امامان دي، چې ائمه کرام دي، چې هغه مسائل چې هغه ملت ته په عبادتو کې فرض دي نو باید چې فرض ورته زده کړی شي، کوم چې واجب دي واجبات ورته زده کړی شي، همداسې سنتونه. ملت په مانځه نه پوهیږي، هغه مسائل چې هغه ډېر وروسته مسائل دي چې کله سړی مانځنه فارغه شي نو د هغې نه وروسته چې کوم اعمال دي دا مقصود بې ذات ګرځول په کار نه دي، بلکې مونځ ورته یادول په کار دي. علما په خپله دې باندې ښه پوهیږي او دا ډېر اهمه موضوع ده چې ملت په دې باندې اختلافات پیدا کوي او ملت دا نشي ګاللی، ملت زموږ ډېر ضعیفه شوی دی. کله چې دې باندې عمل وشي هغې نه بعد بیا ملت په خپله باندې چې دې ستا تابعداري کوي. بله، دویم نمبر کې هغه داری چې عادل په خپل ځان باندې په خپله تامینوي. بله بله، او اسلام دا زموږ یو فطري دین دی. کله چې موږ په دفتر کې، په وزارت کې، په ریاست کې، په ماموریت کې، دلته موږ عادل تامین که دنیا به ستا تقلید کوي، دنیا به ستا تابعداري کوي. صحابه کرام د ایران دربار ته لاړو او د اسلام پیغام یې ورسوي، یو درې جملې ویلي چې دا جملې تر قیامت پورې روانې دي او که په دې باندې موږ عمل وکړو نو زموږ ملت به یو حاکم ملت وي. هغه داری چې نخرج العباد الی عبادة الله وحده، موږ د الله بندگان دا د الله بندګۍ ته رابولو. او الحمدلله موږ ټول مسلمانانو ټولو په الله باندې عقیده ده. نو ګوره په دې جملې باندې ډېرې ستونزې ختمې شوې. تا ته زه مسلمان معرفي، ما ته مسلمان معرفي، ستونزه ختمه شوه. کنه ډېرې سیاسي مسالې، غیر سیاسي مسالې ټول دې سره ختمې شوې. دویم نمبر کې ومن ضیق الادیان الى جور الادیان، ومن ضیق الادیان الى عدل اسلام. نور چې کوم رواجونه دي، خرافات دي، په نورو دینونو کې نور مسایل دي، هغه د اسلام د وجه نه چې دی موږ ختمیږي. او په دریم نمبر کې ومن ضیق الدنیا الى سعتها، د دنیا چې څومره مشکلات او پریشانی دي نو وسعت به موږ تاسو لاړ شو. نن استاذ محترم چې موږ تاسو د اسلام نه لږ چې داسې لرې پاتې شوي یو، موږ په خپل ژوند کې پریشان یو. دریم نمبر اساسي مسله دا ده چې دا درې واړه یو ځای کې بیا به عدل تامینېږي. دریم نمبر مسله دا ده چې پولیټیک یا سیاست دا د اسلامي اهمه شعبه ده. یوه جامعه کې چې اوسیږي، جامعه کې به ډاکټر وي، انجینر به وي، ډرایور به وي، کمپیوټر ساینس والا به وي، علما به وي. دا چې په معاصره دنیا کې نه وي نو شرعن دا نظام مجرم دی، شرعن دا معاشره دا مجرمه ده، ځکه دنیاوي هغه امور چې هغه ستا د ژوند ضروریات دي دا فرض کفایي دي، خو فرض کفایي دغه ته حسن لغیرهي وي. نو کله زما ډاکټر چې عقیده باندې برابر شو، اسلامی انانات یې ما سره په مینه باندې چې دی هغه تسلیم کړل، انجینر دا مسالې ما سره تسلیم کړي، دیقان ما سره تسلیم کړي، نو بیا به دنیا داسې وي
چې دنیاوال به ستا تابعدار کیږي. مثلا افغانی جامعه کې نن تقریبا و څلوېښت کاله مخکې، بلکې اته څلوېښت کاله مخکې، د لیلن فلسفه ده، د فلسفه اف لین ورته وایي، نو ګاډ ان د ایت ان د سکایز، الله سبحانه وتعالی والعیاذ بالله من ذلک، الله رب کریم نشته. دا د فلسفه اف لیلن وه، دا د لیلن فلسفه وه چې خدای نشته، نو ګاډ ان د ورلد. زمونږ به سواده قشر، زمونږ به استعداده قشر چې دا زمونږ ملي سرمایه وه، په ملي سرمایه باندې دا ولاړل چې واپس راغلل، نو چونکه عقیده خو دلته نه ورستل شوي، ایمان نه و بیان شوی، او شریعت نه و بیان شوی ورته، چې راغلل دلته ستونزې ایجاد شوې. کله چې د ډاکټر عقیده جوړه شوه، د انجینر عقیده جوړه شوه چې زه باید اول مسلمان یم، بله بله، بیا به زه انجینري کوم. ډېره مننه کومولی صاحب، ډېره ښه هم دغه موضوع را تشریح کړه، دې پورې ما ډېر څه ترې واخیستل. اصلي مطلب موخه دغه ده چې لومړی باید زمونږ هغه دیني علما او مخکې تاسو یادونه ورته وکړه، د مسجد ملا امام، د شیوخ، د هغه څوک چې په دې برخه کې مثال دوی لوړې زده کړې کړي دي، دوی باید هغه اسلام په ملت باندې اسلام عامه پوهای خلکو ته ورکړي، اسلام ملت ته ښه سمور وښیي. په داسې نه لکه مخکې چې تاسو یادوله، ډېر یو ښه مثال دی چې د دې ځونه که یو څوک ښه پخه عقیده ولري، خدای دې وکړي چې هر ځای ته لاړ شي، هغه کېدای په هغو کې چینج یا بدلون نه راځي. خو مګر که چیرې په یو نرمه یو داسې یو عقیده لاړ شي چې هغه پخه عقیده نه وي، شاید دغسې یو څوک راشي. لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې متاسفانه هغه زموږ د هېواد بربادۍ سبب هم د مغې ځینې راپال شو تر دغه ننه پورې. اوس پوښتنه هم دغه کومه چې موږ او تاسو باید په خپلو عمرو کې، که هغه په هر څوک وي، که په هره چوکۍ کې وي، په هر برخه کې دای مسؤلیت لري، څومره اړینه مهمه ده چې هغه خپل مسؤلیت سرته ورسوي تر څو دغه ستونزې له منځه لاړ شي. لومړۍ خبره خو دا ده چې د دنیا په لیول باندې موږ صفر نه اوس شروع کړو. ټوله دنیا ډیره مخکې لاړه ده او موږ د صفر نه شروع کړو. د صفر نه شروع لومړی ډیر ګران کار هم دی، خو ډیر اسان کار هم دی. موږ باید په خپل زندگی کې دوه کارونه وکړو. لومړی خبره دا ده چې الله رب کریم فرمی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. د بل ته بې حده احترام وکړو، د بل معنویت، د بل استعداد، د بل صلاحیتونه دا باید سلم نه کړو، دا باید چې معاشرې ته وړاندې کړو. دویم نمبر خبره داره چې یو سړی د یو شي اهل نه وي چې هغه هغې ته وړاندې هم نه کړی شي، دا دواړه لازم ملزوم خبرې دي. دریم نمبر خبره دا ده چې افغانانو کې طبعي لحاظ سره دوه مسلې ډېرې دي چې د دوو نه موږ اجتناب وکړو، دا ستا مسله به حل شي. موږ افراد او تفرید ډېر زیات دی. یو سړی داسې هم کوو چې په سر باندې راواخلو، په سر باندې کینو، بیا ستړي کړي، بیا چې راغورځو بیا هم ستړي کوي. یا یو سړی ستا غوندې کې با استعداده شخصیت وي، هغه موږ لرې کړي چې راولو نو هغه بیا بله ستومانی وي. حدیث د ابو داود شریف دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمانی مبارکه دی چې من کان یؤمن بالله والیوم الاخر. ګوره ایمان مجمل هم دغه دی کنه، الله او رسول الله په ورځ د آخرت ایمان دی. څوک چې الله او په رسول الله باندې ایمان لري او په ورځ د آخرت باندې، دا به داسې ونه کړي چې د بیت المال نه یو موټر واخلي، د بیت المال نه یو موټر سایکل واخلي، یو زرعی واخلي، دا وګرځي وګرځي، حتی اذا اعجفها، چې ښه کمزوري کی، موبلین ګاډی شروع کی، ښه خرابه کی، بیا هلته ودري. دا موږ کې د تفرید یو ماده ده. افغانان چې کله دغه تفرید پرېږدي، نو بیا خو افغانان چې دی مشهور قوم دی په دنیا کې. بله. دویم نمبر کې افراد په داسې مسایلو کې راځي چې داسې مسله باندې افغانان چې دی هغه ځان ښکېلوي چې هغه نه حکم شرعي د فرضیت لري، نه د وجوب لري، او نه هغه چې دی د سنتیت لري. بله، داسې یو مسله پورې ځان ونښلی چې بیا نو په خپله هم پریشانه وي او ملت هم پریشانه کړی وي، نو هغې نه بعد به چې دی بیا موږ تاسو ډېر وړاندې ښه سفر وکړو. ډېره مننه کوم. ما په دې تړاو څو ځلې بحث هم کړی ځینې دوستانو سره. موږ ځینې دودونه لرو، هغه دودونه زموږ په ټولنه کې دومره حاکم دي، حتی د اسلام خلاف دي ځینې دودونه، مستقیم د اسلام سره په ټکر کې دي، مګر موږ پرې کلک یو. او که ووایه چې د اول نه کوي، والا دا خو د غیرت مسله ده، دا خو د خبرو مسله، دغه څه ده چې موږ ځان خراب کړی. راځم بلې پوښتنې ته، یوه ډېره مهم اصل دی، دغه څه ستونزې چې دي دا مخکې چې تاسو یادونه وکړه، شاید دا خو په موږ کې وي، خو یوه ډېره بده پدیده چې په دې تقریبا د تېرو څلوېښتو یا پنځوسو کلونو کې افغانستان ته رانزل شوی،
هغه د بهرانيان لاسوهنه د زموږ او تاسو په ملک زموږ او تاسو په هر برخه کې دوی لاسوهنه کوي. زه اوس یو لاندې مثال ورکوم. مفتي صاحب تاسو وګورئ د سوشل میډیا اوس په ټوله نړۍ کې ښه پرمختګ یې کړی دی او ډېر خلک ورسره په اصطلاح سر او کار دي دوی سره دی. په دغه فیسبوک کې دغسې یعنی دغسې راپورونه مې وخت کې خپاره شوي وو چې ډېری زموږ دښمنانو ځینې آیډیاګانې جوړې کړې دي چې مثال یو قوم په ضد هغه تبلیغ کوي بل قوم په ضد هغه تقلیب. اصلا چې هغه څوک به افغانان په دې کې نه وي بهرنیان به وي مګر هم د افغانانو په منځ کې ستونزې جوړوي. که یو پوسټ د یو قوم په ضد مثال وشي په هغې باندې په زرګونو نور کمنټونه کېږي هماغه ده چې ستونزې او تفرقې دلته رامنځته کېږي. زه اوس پوښتنه هم دغه کوم چې څومره اړینه مهمه ده چې موږ او تاسو افغانان باید هوښیار واوسېږو دغه پردی د څه چې دي دا باید شنډ کړو. موږ یو آزاد آباد او یو سپیشل افغانستان په اله ټول راجګ شو یو کار وکړو. هارت ویلکم ټو دیس پب. بله بله به حدا په دې مخ سوال باندې خوشاله شو. دا چې زه تاسو ملي خبرې وکړم یا تاسو د یو شی خبرې وکړم یا تاسو د احمد شاه ابدالي خبرې وکړم د شیرشاه سوري خبرې وکړم یا تاسو د هر چا خبرې وکړم دا ډېرې وړې خبرې دي. زه به تاسو صرف د دې باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان مبارک بیان کړم. رسول الله فرمایي من دعا الى العصبيه دخل النار ومن مات على العصبيه دخل النار ومن قاتل على العصبيه دخل النار. پدری الفاظو کی دا ټول موضوع ته حل کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمانی برکت دی چې کم سړی کم ګورو کم ډلګی دا قومیت ته لسانیت ته سمتیت ته زبانیت ته چې دی دعوت ورکوي دا سړی جهنم ته لاړ. علما کرام په دې پیو کې دخل پاس دی مازی ده پاس ټینس دی مازی سیغه ده چې دا سړی جهنمی دی. او من قاتل علی العصبیه چې کوم سړی سیاسي پروګرامونه د عصبیت د وړاندې وي دارنګه چې دی مال خپل د عصبیت لپاره مصرفیږي او ایډیا دغه لپاره مصرفیږي نو دا سړی هم جهنمی دی. او من مات علی العصبیه دخل النار که په دغه ایډیا باندې سړی مړ شي نو دا جهنمی دی او دا به جهنم ته ځي. نور مسلې به تر شا جدا مسلې دي خو د اسلام د رویې نه چې کوم سړی دغه طرف ته دسي مخ په وړاندې باندې روان وي نو استاد محترم دا سړی شران مجرم دی. دریمه خبره ده د قومیت باره کې الله رب کریم ډېره اټله فیصله کړې ده. الله رب کریم فرمی یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. د نیشن او د قومیت مقصد داري چې مثلا زه د فلانکي قوم سره تړاو لرم ته د فلانکي قوم سره تړاو لري صحابه دي الله رسول الله ته ناراضي دي دا دواړه ته خوشاله دي لیکن د قومیت خبره ته چې راځي پیغمبر کریم ته فرمایي چې دعوها فانها منتن د قومیت خبره پرې د مردار او بدار شي دي. صحابه دي دواړه جانب سره قومونه دي اوس خزرج انصار او مهاجر په ډیره جزوی مسله باندې سره خپل میز کې ارشل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر شو راغی ودعوها فانها منتن د قومیت د تړاو د موضوع پرې دي د مردار او بدار شي دي. نو زه د سویم چې تاسو وګورئ تیره مازی وګورئ چې د قومیت په اواز باندې موږ څومره توانونه ګاللي. بله منګه د سمتیت په دغه باندې څومره توانونه وګالل دنیا کم طرف ته روان ده او موږ کم طرف ته روان یو نو له هغه د اسلام باندې ګانو خو دغه شان دی. دویم نمبر خبردار استاد محترم چې کم سړی خپل کالیه غوندي خپل ماړی خوري دا به خبرې خپلې کوي خو چې موټر دې بل وي کیل دې بل وی سرمایه دې بل وی مصارف دې بل چا درکې بیا به ضرور دا وی چې ته به بل چا خبرې کې ګوره افغانان دا یو قوم دی دا یو ملت دی. زه به تاسو هغه دنیا وخیم چې هغه دنیا تقریبا دنیا تقلید کوي کفار او څه امریکایانو ګوره هغه ته دومره قومیت رایج دی چې تورپوستي دا د سپین پوستو په کلیسا کې چې نه وتلی نشي هلته تللی نشي هم دا اوس هم جنجال نه دی مړی دی او هغه ته تقریبا خو چونکې سوشل میډیا د اغي سره ده او اغي سره چې دی دغه مسایل دي نو موږ خبرې ګونه او به چې موږ ځان خبر کو هغه روزانه په هر خر کې سپیته اتیا سل کسان په بوتل د شرابو باندې په توپانچو باندې ګوره ټول امریکایان درې سوه میل نه دي او هغه ته څلور سوه میل اسلحه هر امریکایي په شیده کنده درجه ده. نو لګي د سرولي د قومیت په نامه باندې چې ایم د ډچ نیشن ز ډچ یم او ته فلان او ته فلان اما اسلام دا شین چې دی سخت دی محکومه نو کوم قوم کې چې دا شی راشوي دی دا قوم ډیر وشتلار دی. ډیر مننه کوم ولې سه پیغام څه دی هیوادوال ته څه ویل لري هم د ملي ټلویزیون لاله
زه ملت ته صرف چې دی دوه خبرې کول غواړم. لومړی خبره دا ده چې موږ و تاسو په کار دا وي چې خپل حق وروسته کړو، د بل حق وړاندې کړو. دویمه خبره دا کول که افغانستان دا کونډستان شي نو دا نوم به مناسب وي، که یتیمستان شي نو دا به ډېر مناسب وي، او که فقیرستان شي نو دا نوم به ډېر مناسب وي، او که مهاجرستان شي نو دا نوم به ډېر. په ټوله دنیا کې مهاجر موږ ډېر لرو، ټوله نړۍ کې موږ کونډې ډېر لرو، ټوله نړۍ کې چې دی موږ یتیمانان ډېر لرو، او ډېر خوار زار یتیمانان لرو. زه په ټول شرعي نظام باندې، په عمارت باندې دا آواز کوم چې د الله د رضا دپاره چې چوکۍ مو ساوي نه کړي، ګاډه مې اشتباهي نه کړي، چوکۍ کې دا حرکات سړي کې راځي. دویم نمبر خبره دا ده چې ملت زمونږ عبارت د ښځو نه هم دی، نیم ملت بلکې زیات ملت دا زمونږ ښځې دي. ټولو خویندو ته دا وایم چې دا مخکې ما نوم ذکر کړ، خصوصا هغه خویندې چې هغه باسواده دي، هغه ایجوکیټډ دي، ډاکټرز دي، هغه انجینیرین دي، نور چې دي په شعبو کې دي. زه هغو ته یوه خبره کول غواړم، هغه میخایل ګورباچوف چې هغه اخر کې یو قانون جوړ کړ، هغې ته سټرایک کاوي. د سټرایک معنی دا ده چې باید ښځې په حجاب کې شي. نو زه ټولو خویندو ته دا وایم چې موږ و تاسو به خپل حقوق غواړو، خو په شرعي چوکاټ کې، او حاکم نظام ته یو شرعي نظام ته چې موږ و تاسو به د ملت اوښکه راوچو. ډېره مننه کوم ژوندی اوسئ.